د حضور د تذکرو نه مونږ نه یو وزګار او ته مونږ په بل طرف باندې راکاږي دغه سازشونه دلته نه کامیابیږي چې محفل دې زما د محبوب د تذکرو وي او زه دې په کتا سره مناظرې کوم. زما ملګری چې مال راغلی دي دې د پاره راغلی دي چې مونږ ته په سینه کې د حضور د محبت سره تړپ ملاو شي د حضور سمینه ملاو شي او زه تاسو سره په دې کې مناظرې شروع کوم نو تاسو خو بهش نه خبر نشئ پته بم درته ونه لګي. نو همیشه د پاره د دې محفل او برکت بس دا دی دا ځان سره ذهن کې وساتئ د دې محفل برکت دا دی چې اوس پورې به تاسو ته په بل محفل کې غازی ممتاز نه ملاو شوی کلم که غازی ملاویگی د دې محفل نه به ملاویگی تپوس ته نو کا چې اے غازی ممتاز دا محبت دې د چرته نه راولې دے مخا مخ رسیخ کاری مخا مخ اخیری سلګی دی او ستا په جب او زبان باندې د لبای کا یا رسول الله ناری دی یاره در سره نشتا دا زه خو چې د چا په نظر شنو د خپونه اغل ته دم ختلې اغه په ژوندینی باندې مړی داغه خو خپې کار نه کوي په چند کسانو باندې په شریک اغه رسی ته رسی اغه د تلو قابل نه مگر ستا د جیل سوپر ډنټ وای چې غازی ممتاز زمون نه سلور قدم وړان دی روانو دا محبت دې د کم زین راوړې دا مینا دې د کم زین راوړې دا جذبې دې د کم زین راوړې دي دا دومره د حضور په مینا کې د قربانۍ نو جواب بس ملاويږي دا بل زین ملاويږي دا هاغه چې خپل رونو باندې اعتراضات کوي د خپل رونو نه نفرتونه خورای د خپل رونو سره دشمنی خورای د خپل رونو سره بغض او حسد ساتي اغه محافلو کې کتا ته ملاویږي نو د خپل رونو سره بغض به ملاویږي اغه محفل کې کتا ته ملاویږي د خپل رور سره حسد به ملاویږي اغه محفل کې کتا ته ملاویږي د خپل گاونډیانو دشمنی به درته ملاویږي وې دا محبت رسول اغه محافلو کې نه ملاویږي کدا عشق مصطفی ملاویږي نو دا صرف او صرف په میلاد مصطفی کې ملاویږي دلته د حضور د محبت تذکری کیږي نو یهودیانو سره غم شو چې تا خو را ته غازیان را پیدا کړل نو سړې شاته ستا ولاړ دی چیرې د دشمن پہ حملہ ونه کی ته نیغ نیغ کیږي چې شاته می باڈی گارڈ ولاړ دی او هغه باڈی گارڈ ستا په دې سټ در سیدا ک نو دا سړی راته د کمیرا پیدا شو دا د دې محفل میلاد نه را پاسې دو دا چې د ګستاخ پروای ونه ستا ته چې دا خو می افسر دی دا غازی کم زې ملاویږي دا پدی محفل کې ملاوی او دل ته تیاریږي دا د محفل میلاد برکت دی چې د حضور محبت زړه کې نو ته په حضور غیرت نشی کولای نو زما عزتمند اغي سره غم دی چې دا د غازیانو کارخانی بندول غواړي دا کمزه کې چې غازیان جوړیږي نو دا کمزه کې جوړیږي سوچ پہ باندھے وہ کئی کنا دا خو پا جشن قرآن محفل کے نہ جوڑے گی دا پا سیرت النبی کانفرنس کے نہ جوڑے گی دا پا درے ورزو کے نہ جوڑے گی دا چکم دینو پا سلویخت ورزو کے نہ جوڑے گی دا پا آغا بیہودہ محاپلو کے نہ جوڑے گی دا کمزے کی تیارے گی دا چی تیارے گی نو دغا دا میلاد النبی پا محاپلو کے تیارے گی نو چې دای کارخانی دی نو دا بندول غواړي نو څوک به بند کی نو که یهودی را مخامخ کی چې ورشه یهودی ته ورته وای چې دا بنه کوي دا
ناروا دے منگ ویو تا پخپلا ناروائی تیی نارواستا ہرا خبر نارواشواستا ذات چکم دے نو داس دے ناجائز دے نو تزما پا نو دے یہودی خبر بتاسو امانی نیشی منلے نو آغا پخپلا نرا مخامخ کی اوی داسی دسپینو جامو والا ورطا ور مخامخ پلاسو کی والا تسپیم ورکی او دا سخکل لباس ورطا ورواغونده وی او بی ورطا پا دی منبر باندی ودره وی نو چی اغا ورطا خبره وکی چی دا پا که چارا وسته نو کتولی او نمانی نو خودوخو بیکی کنه سبوی چی را دا خون مولا ده سبوی چی دا پا غلطا ده نو دیر اغا نبا انکار مکی خو دیر بدا سی چی دا اغا دا خبر اقرار بمکی چرا دیم تقریباً چی سن سفتی کوئی زکر چی دا پیغمبر پا زمانہ کی درش پیری رالو آغا ندے کڑو دا ابو بکر صدیق پا زمانہ کی دو پیری رالو ندے کڑو دا عمر فارو پا زمانہ کی رالو نیدے نو دیبم ٹکوئی کنا نو زمائی زتمندو منگا زپدی خیشکو کی نو خار کی او پروگرام لطلما نو پدی مردان کی او صاحب راسا ملاو شو نو ما توی چیر تاسو دا میلادونا کوی او دا جلسی جلوسونا دا خو ناروا دی ماویل خواب دا ولی وی دا خو نه پیغمبر کڑے دی او نه چکم دی نو صحابی کڑے دی او نه تابعی کڑے دی او نی حکم کڑے دی ماویل خکولی خبر آدھا دا غوی نده کڑه نو منگ یکو نو ما بانی سب فتوه لگه وی بس دو گمراهی پتوه دا ماویل خس بق دی ویلی کدی نده ویلی نو پدی مردان کی زمانگی ارار کی گی داغ دکان دی داغ دکان کی راسه ملاو شو زمال تناستو مو داغ صاحب امراهی ویلاو سبقو می ویلی ویل شپک کال میوشو چی کورس می پورا کڑه ده ماویل زا تا زمان بیا مشاری زکر چی زمان دری کالا و شو تا شپک کالا تیر کردی دی پا درس کی نو دارا توایا چی کلا تا کورس پورک علم دی مکمل که نو دستار بندی دی شوی وا ویلی نا ماویل یر زمانگ دی محپل تتن آرواوی نو وجه صد سبب صد گورا دی کی دا استازان منگا تداسی عام پہم انداز کی خبر اکی چی صیح و تلاوتی کنا نو دا پیغمبر ندے کڑے چرت تلاوتو نادخوانی کنا نو چرت صحابو نادخوانی ندے کڑے بیور پس صیح و قرآن و حدیث بیانی گی کنا نو دا قرآن و حدیث چرت پیغمبر و صحابو ندی بیان کڑی یا سیخ دعا ہوشو یا چکم دینو سا صدقی نو دعا کول یا صدقہ و خیرات کول دا چر تا صحابہ و پیغمبر ندی کڑی وی ندا خوی کڑی دی نو خمال دا قصید میلادی کبل سدی نوی دا نم کی خودل چیر دا تسو تا میلاد وائی پیغمبر تلاوتم کڑی و صحابہ و ندخوانینیم کڑی دی و قال اللہ و قال رسولم بیان شوی دی و صدقی و خیراتونم شوی دی خو میلاد ورطا چ دیر اخکولی خبر ادا پا دی وجہ نارواشو چی دا نم ورل غلطی خوده شوی نور خدا کارون حال تشوی کنا پیغمبرم کڑی دی درش کالا کی صحابوم کڑی دی خدا نم چونکہ پا درش کالا کی پیغمبر ندے استعمال کڑے او بلا وجہ ویدادا چی تاسو ولو رز مقرر کوئی نو دا دائین دا وقت چی دے کنا دا ناروا دے زکر دا پیغمبر پر آتلو خوشحالی و تلاوت دا پار و ناتخوانی دا پار و ٹیم مقرر کول دا خوار ٹیم پکار دیتا سول ارز مقرر کئی چی پدی ارز بھئی مل سبحان اللہ مخ کی ویل چی مخ کی دا سی چی اجتماع جوڑا ول دام نارواد پیغمبر حدیث بیان کری دی تلاوت اکڑا خدا سی اجتماعی ندا جوڑا کری چی خلق رو گواری دا دی دری وجب چی دا دری کارو نتاسو کوئی دا پیغمبر ندکڑی دی دری وجو نا دا محپل نارواف کمی دری وجی میلاد نم کی خودل چونکہ دا پیغمبر ندی خودل
دویم وجا تاسو ول وخ مقرر کوي او وخ پیغمبر نه دی مقرر کړي. دریم وجا تاسو خلق را جمع کوي او پیغمبر تاسو خلق نه دی را جمع کړي نه صحابه. ما ویل ٹھیک شو خستا د سربندی نه ده شی زما د سربندی نه ده شی نمال څه چلو شو ویلی منگا ختم بخاری کڑے یعنی پٹکے راتا نہ دے والے پٹکے اگر ٹیم کم پسار نو ویل منگ ختم بخاری کڑے دے مال اس خبر اٹک شولا دارا تو آیا چی دا ختم بخاری تا سکو نو داد سی اچانک راجم شوی پہ ورز او کنس پہ مختلف مختلف و طالبان یو زیبل زیناز تو ختم بخاری کو ویل نا دل خورز مقرر کی آغا ورز والدین امراشی رشتہ دار امراشی او اغی چکم دینو طول وینی یرز منگ دی کشر علم مکاغی خوشحال شی نا غیوی ورز لطول را طول شی استاز ناسی شاگردان اغسر مال مطلب دا چی ورز مقرر کرده و اجتماع جوڑا کرده و رشتہ دار و پلوان و گاوندیان امراغلو ویلاو نو دا او خوی ونه که دیتیم که لک سوچ واقعسته چه دا ما خو سبل سویه لی خوزا خوزای دی خیر که اوڑان دی معلوم بای خبر دا چه ختم بخاری پیغمبر کرده ده بیلاو کنه ملکلا بیلی ختم بخاری سی خو حدیث بیانی گی کنه نو حدیث پیغمبر ندی بیان کردی مال پا حدیث و میتیراز نشتا پا ختم بخاری پا دینو میتیراز دی ستا هم پا میلاد اعتراض نشتا چی تلاوت دیو ناتخوانی دیو قال اللہ و قال رسول دیو دا خو صحابہ هم کردی و پیغمبر هم کردی خو پا دی نم دی اعتراض دی کنا میلاد النبی نم باندی ماویل زما پا حدیث اعتراض نشتا دا کم نم چی تاریخ ختم بخاری دا پیغمبر کل کردی دی ختم بخاری خو پیغمبر نه کړی زکه چې امام بخاری نو بخاری چرتو چې بخاری نو ختم بخاری چرتو.